د کندهار د البدر قول اردو له مطبوعاتي دفتر څخه د خبر پاڼې له مخې د اسلامي امارت مشر مولوي هیبت الله اخونزاده د یوې لویې غونډې په ترڅ کې د دې قول اردو له سرتیرو سره د کتنې پر مهال هغوی ته د خپلې خاورې، خلکو او دین په لار کې د خدمت په اړه ځانګړې لارښوونې کړې دي. له دوی غوښتي چې د خپلې خاورې له لویش څخه په میړانه دفاع وکړي او هیڅ چاته اجازه ورنه کړي ربړېدلې هیوادوال چې تازه له شل کلن اشغال څخه خلاص سوي یو ځل بیا وځوروي. د کندهار اوسیدونکي د اسلامي امارت د مشر دا ډول لیدنې کتنې د سرتیرو د روحیې په لوړولو کې ګټورې بولي. الله رحمان دا ډېر ګټوره ده، په نسبت د دې ګټوره ده چې د کوم مومنانو مسلمانان خپل امیر یا خپل مشر یا خپل یو څوک وویني، هغه هغه ته زړه شي او هغه بیا هغه ته زړه شي چې دا موږ شکر د خپل ملت، خپل پوځ، خپل عسکرو، خپل یو د کندهار اوسیدونکي د اسلامي امارت له مشرانو غواړي تر څو خپلو دغو لیدنو کتنو ته دوام ورکړي، تر څو پوځیان او سرتیري نور هم د دین او خلکو په وړاندې خپلو دندو ته ځیر سي. پرون شیخ صاحب د کډو سره کتنه کړې وه، کوم چې په نظامي بخش کې ډېر ګټوره ته امیر د مجاهدین لپاره، نورې ادارو لپاره، نو موږ هیله هم داده چې دغه سي نور کتنو ته هم دوام ورکړي. ګټور تمامېږي او موږ دا هیله لرو چې شیخ صاحب نور لیدونو ته هم دغه ورکړي چې نور لیدونه مو وکړي. د یادونې وړ ده چې د اسلامي امارت مشر تر دې مهاله څو ځله په لویو غونډو کې راڅرګند سوی او خلکو او دولتي مسؤلینو ته یې اړینې لارښوونې کړي دي.